السلام علیکم ایوری ون. بیگا چې حکومت دا کم پیټرول ګران کلی دی او نوې ریټ لګولې تقریبا 209.8 دغه شانتی سو پیټرول دی دسې پسې 204.5 پاوشا دسې پکې ډیزل دی پسې نو یو خو مخکې هم په ملک کې دغه شانتی غربت او مهنګایي وه اوس دې سره نور هم سیوا شوا نو په دې باندې یو لطیفه راته ذهن نه رااله یقینا چې ډېر هغه سره دې موجوده حالات چې کوم دي دې سره بیخي پیټ لګېدلې ده. لطیفه داسې ده چې یاره یو پخوا زمانه کې یو سړی و چې کپن کاخو یعنی د مړو نه به کپنونه ویستل او هغه به بیا ځان راوړلو نو داس چل شو چې مخکې مړې کېدل دغه علاقه خوا شه دغه کې مړې کېدل او دې به د کپنونه راوړل نو یو ټایم داسې راغی چې یاره دغه سړی بوډا شو مطلب نور مرګ طرف ته نږدې شو نو چې کله دا سم لاسته مرګ طرف ته نږدې شو نو دې د زوی ته وویل چې بچیا په ژوند کې خو مې چرته د ښې کار نه دی کلی خو یقین مې نه راځي چې الله پاک به مې وبخې. زوی ورته وویل چې یاره بابا جانه فکر مه کوه په دې خلکو پورې بخمه. کله چې بیا څه موده بعد پلارو پاتې شوی دی او زوی ته هغه خپل د پلار عهده پاتې شوی دی یعنی هغه کپن کښتو به ته پاتې شوی دی نو زوی به هم دغه شانتې تلل او کپنونه به یې راوړل خو زوی به لکه لږ سیوا د پلار نه زوی به داسې چل کوه چې اوسه به کپن هم راوړم مطلب مړی له به یو چکم مسه پرېښو ده. یاره څه ټایم تېر شوی دی هغه شانتې نو بیا خلک راټول شوي چې یاره دا څنګه چل دی دا خو څه قصه ډېر نور هم بدل شوې ده نو بیا یې داسې وویل چې یاره الله دې هغه پلار وبخي پلار یې بیا هم خو زه کپن به یې ته وړي نو زوی خو له دغې نه بتر دی اوسه کپن هم ته وړي په کونه کې ورته چکم پرېږدي. نو زه وایم چې یاره اوسنی دا کم حال چې روان دی په ملک کې او کم پیټرول ریټونه دي او کم مهنګایي په عروج باندې ده نو موږ به وایو چې یاره تېر شوی حکومت چې کوم دی تېر شوی حکومت چې کوم دی نو هغه تقریبا چې د دې نه خو تېر حکومت چې کوم دی هغه هم په دې پسې وبخو یعنې په هغې حکومت کې موږ چغې والې چې یاره مهنګایي ده مهنګایي ده دا چل دی هغه چل دی یقینا چې وایي مهنګایي وه مخکې ریټونه یو شانتي وو بیا بل شانتي شو بیا مزید نور بڑاو شو د هغې د وجې نه موږ چغې والې ده راوتو به لانګ مارچ به هم کولې د مهنګایي چغې به هم والې د هغه حکومت ختم شو اوس راباندې بل داسې مسله شوی ده چې د هغې دوه چونده یعنې درې چونده دوه چونده د هغې نه سیوا دی نو بس الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. یقینا چې ډېر بد حال دی د غریب د وس نه شی بار شوی دی یعنې اوس کوم مشن اشیای خو د نور چې کوم دي دا د غستول نه وتی دي کوم چې دیاڼدار طبقه ده یعنې کوم دیاړیدار دي دیاړي کوي سار ځي مازیګر چې څو ګټي هغه بچوله راوړي نو یقینا چې هغې ته ډېره مشکل شوې ده ډېره ګرانه شوې ده هغو ته نو بس الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي او الله دې په موږ باندې داسې حکومت راولي چې زمونږ او زمونږ د ملک پکې خیر وي.